أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن أظلم ممن كذب على الله، پسوک زیاد ظالم دے د هاغی چانا چې دروغ جوړوي، دروغ تړي په الله باندې. وکذب بالصدق، او نسبت د دروغ کوي رښتیاو ته، نسبت د دروغ کوي قرآن پاک ته، نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته. اذ جاءه، هر کلا چراغ لل دا رښتیا دتا. الیس فی جہنم، آیا نشت دے پا جہنم کے مثوی للکافرین، ٹکانہ دا پار دا کافرانو. والذی جاء بالصدق، او ہاغ سوک چراغلے دے پرشتیاو سرا. وصدق به، او رشتیا گنلے دے دلرا. اولئکا، ندغ خلق چی رشتیائی گنلے دے حضور صلی اللہ علیہ وسلم لرا. هم المتقون، دی دوی پرہیزگاری کون کی تقوی دارا. لهم ما یشاؤون عند ربهم، وی بد دوی د پارا هاغ سچ دوی غواړي پنځ د رب د دوی. ذالک جزاء المحسنین، ددا بدل د نیکوکارو خلقو. لیکفر اللہ عنہم، د دې د پاره چې ختم کی الله تعالی د دوینا اسوأ الذی عملوا، بد هاغه چې دوی کړی دي، ډیر بد هاغه چې دوی کړی دي. ویجزیهم اجرهم، او ورکی دوی ته بدله د دوی باحسن الذی کانوا یعملون، په سبب داغ ډیرو خیستو هاغه چې کوم دوی کړي، په سبب داغ خیستو عملونو د دوی. الیس اللہ بکاف عبده، آیا ندے کافی اللہ تعالی د بند خپل د پارا. ویخوفونک، او دوی روی تالرا بالذین من دونه، پہاغ سزنو چی دی بغیر د اللہ نا، پہاغ باطل معبودانو چی بغیر د اللہ ندوی نیولی. ومن یضلل اللہ، او چالر چی گمراہ کی اللہ تعالی، فما له من ہاد، پس نوی بیاد د پار سوک لار خود ان کے، سوک ہدایت ورک ان کے. ومن یهد اللہ، او چال رچے پنی غلار کی اللہ تعالی، فما له من مضل، بس نوی بیاد د پار سوک گمراہ کون کے. الیس اللہ بعزیز ذی انتقام، آیا ندے اللہ تعالی غالب او خاوند بدلے اغستلو، یعنی یقیناً دے. وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ، او گجردت تپوسو کی د دوینا، من خلق السماوات والارض، چا پیدا کړی دی اسمانونو لرا او زمکی لرا. لیقولن اللہ، نو خامخا بوای دے دوی چ اللہ تعالی. قل تورت اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم، افرائیتم، آیا خبر را کړی تاسو ماتا، یا کتلی ندی تاسو ما هاغ چاہتا، تدعون من دون اللہ، چتا سویرا بلی بغیر دا اللہ نا. ان ارادنی اللہ بضر،
که چرته اراده وکي په ما باندې الله تعالی د تکلیف هل هن کاشفات ضره نو آیا دی دوی لری کون کی دغه تکلیف لرا او ارادنی برحمت یا ارادو کی اللہ تعالی پا ما زما پا حق کی د رحمت د مہربانی هل هن ممسکات رحمته نو آیا دی دوی منکون کی رحمت د اللہ لرا قل تورت اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم حسبی اللہ کافی دے مال را اللہ تعالی علیہ یتوکل المتوکلون خاص پا حق باندے بروسکوی بروسکون کی توکل کوی توکل کون کی قل تورت اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم یا قوم اعملوا علی مکانتکم اے قوم زما عمل کوي تاسو علی مکانتکم پزیخ پل یا پاغی طریقہ خپل باندې انی عامل بیشکا زہم یم عمل کون کے پخپل طریقہ فسوف تعلمون پس زرد چتا ستب پت ولگی من یأتیه عذاب یخزیه چه سوک دے حاغ کس چه رازی بپد باندے عذاب یخزیه چه رسوا بکڑی دلرا ويحل عليه عذاب مقیم او سوک دے هاغ کس چه نازلیگی په دبان دے عذاب د ہمیشوالی دائمی انا انزلنا علیک الکتاب بیشک منگ نازل کڑے دے پتا باندی کتاب قرآن پاک للناس دپار د خلقو دپار د ہدایت د خلقو بالحق پا حق سرا فمن اهتدا فلنفسه پس چاچ ہدایت قبول کرو فلنفسه نو دا دید د پیدی د پارا د نفع د پارا ومن ضل او هاغ سوک چی گمراہ شو فإنما يضل عليها نو پس بیشک دے گمراہ شوے دے گمراہ شو علیها وبال د گمراہی بوی پد باندے وما انت علیہم بوکیل او نیت پدوی باندے نگران نگہبان